رازے جابر سبنا لگ تپوس کو جابر سب سوائی امام بخاری استاذ دے امام بخاری سے پوند شخصیت استاذ دے امام عبد الرزاق داغی او کتاب دے مصنف عبد الرزاق بنو باندې دا حدیثو مجموعه دا کوم خبره چې زوایما دا مصنف عبد الرزاق کې دا خبره امام عبد الرزاق دا حدیث روایت کړی دی او راوی دی جابر سے رضی اللہ عنہ جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي یوزل محبوب کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تا را مخامخ شما الفاظ یہ سدی بیچ الفاظ میں داو فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ یا رسول اللہ مبارک یو سوال کوما زما مور او پلار د پتا باندې قربان شي دا با صحابو هغه د مینې د محبت یو اظهارو چې حضور مبارک سره بکلم ملاو شو ځکه چې ټول نه خوږ شي همدغه مور او پلار دی چې دا د بچونم خواږه دي او دا د ځانم خواږه دي مور او پلار غوندې سیز خو نشته دا غینه بر سیز قیمتي سیز نشته صحابو به عمدا قربان او رسول الله باندې زما پلار او مور د پتا باندې قربان شي یا رسول الله یو تپوس کوم حضور مبارک ورته فرمای جابر سے رضی الله عنه څه تپوس ورته فرمای یا رسول الله مبارکا چې مخلوقات بالکل نو نه عرشو نه قلمو نه لوحو نه کرسی وا نه فرشتے وی نه انسو نه جنو نه اسمانونو نه زمکی وی هیڅ شیم نو رب خدا سے نه نعوذ بالله چې نو نه رب وو دی ویبا خو مخلوقاتو کی چې هیڅ شیم نو ما سوا د ربنا حضور مبارکا چې په مخلوقاتو کې و څه شو اول وو کنو بیا چې و څه شو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہتا فرمائی ویچو حضور علیہ السلام رہتا وہ فرمائل جابر سے در رب مخلوقات نو قلم نو لوح نو کرسی نو عرش نو جنتون نو اسمان نو زمک نو انس نو جن نو یو سیزم نو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چه پا مخلوقاتو کی سشایو اور طولو نا رب اول پیدا کرے دائے دستا رسول اللہ مبارک نور پیدا کرے دے اول ما خلق اللہ نوری حضور مبارک فرمائی دا ہر شینا اول پا مخلوقاتو کی زمان نور پیدا دے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارکہ دا غزمان نور بچی ہر چرت سیر کا ہر چرت بگرزیدہ دا رب لا یزال پا حکم مانے با التا بتراتا بیا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی بیا چکل خدای پاک د مخلوقاتو د موجوداتو اراده وکړه چې زه مخلوقات پیدا کړم جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ استاد نبی مبارک نور رب سلور حصے استاد نبی مبارک نور چټول مخلوقاتو کې رب لا یزال اول پیدا کړای هغه سلور حصے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو حصے نہ رب قلم پیدا کر یو حصے نہ رب لوح پیدا کر یو حصے نہ رب عرش پیدا کر بیا ورته فرمای جابر رضی اللہ عنہ دا سلورم حصہ رب سلور حصے کړه سلورم حصہ رب سلور حصے کړه یو حصے نہ رب کرسی پیدا کړه یو حصے نہ رب دا عرش فرشتے پیدا کړي دریم حصے نہ رب ټول فرشتے پیدا کړي سلورم حصہ رب لا یزال بیا سلور حصے کړه جابر رضی اللہ عنہ یو نہ رب ټول اسمانونه پیدا کړه یو نہ رب ټول زمکه پیدا کړي یو نہ رب جنت پیدا کړه یو نہ رب دوزخ پیدا کړه ورته فرمایي کله چې دا وی جابر رضی اللہ تعالی عنہ ته فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا کا عرش پیدا دی استاد محبوب دومره مقام دی دومره شان دی کرب عرش پیدا کړی کرب کرسی پیدا کړی کرب قلم پیدا کړی کرب لوح پیدا کړی کرب جنت او دوزخ پیدا کړی کرب زمکا او اسمان پیدا کړی کرب کرسی او عرش او څومره موجودات او مخلوقات دي رب لا یزال پیدا کړی جابر رضی اللہ تعالی عنہ دا د استاد محبوب علیہ الصلوۃ والسلام د نور نه رب پیدا کړی زکا اصل المخلوقات نبی علیہ السلام اصل المخلوقات باعث تخلیق کائنات